السلام علیکم. کوېسچن دی چې د غوښې خوراک نه کینسر لګي، نو د دې ساده انسر دی چې بالکل دې لګي. خو اوس کم قسم غوښې نه، نو د هغې جواب دی چې د پروسیسډ میټ نه چې کومه غوښه پروسیس شوي. د دې څه مطلب شو؟ نو ایکسپلینیشن شارټ کټ غونته کې واوره. ته لومبی کینسر وپېژنه. ګوره دا کینسر نه دی، دس از د ابنارمل گروث آف سیلز. ستا دا وجود نه دی د انسان، دا وجود دا جوړ دی د سیلز نه، د خلیو نه. ګوره څنګه چې دیوال د خښتو نه جوړیږي، نو یو خښت را یوځای کېږي، نو یو لوی دیوال ته جوړ شي. دغه شان ټول جاندار څیزونه د خلیو نه جوړ شوي، ته د خلیو نه جوړ شوی. یوه خلیه را یوځای شوې ده، یو سیل را یوځای شوی، ته جوړ شوی. دا سیل تا ته په سترګه نه ښکاري، دا په مایکروسکوپ ګورې. ستا په یو وجود کې تقریبا د اندازې مطابق 37 کرب سیلز دي، 37 کربه سیلونه خلیې. دا ستا په وجود کې دي، ستا وجود د هغې نه جوړ دی. صحیح شو؟ اوس ګوره زه تا ته خبره کوم، دا سیلز نه دي، دا ستا په وجود کې بلا شی مریم، بلا شی نوي پیدا کېږي. لکه مثال کې طور پر ته یخته کټ کړي که نه، د یخ نه یخته بیا راخیږي. دا نوي سیلز د کوم ځای نه پیدا شو؟ کوېسچن دی هسې. ستا دا سرمن هره هفته کې دا برنی لیر اړی، نو دا نوي سیلز د کوم ځای نه را پیدا کېږي؟ لکه ته چې ماشوم وې، ته ماته ووایه وړوکې غونده کې کارکونی وې، موبایل دې پېژندو، نو اوس دنه غټ سړی جوړ شوی دی، موبایل یې سر لاس کې. ته چې غټېدې، دا نوي سیلز، دا نوي خلیې د کوم ځای نه راتلل؟ دا په یو پروسس راځي. هغه پروسس ته موږ وایو سیل ډیویژن، او دا سیل ډیویژن په یو خاص طریقه باندې کېږي. هغه خاص طریقې ته موږ وایو مایټاسس، چې څنګه په دې کې انټرپیزي، پروپیزي، میټاپیزي، اناپیزي، ټیلوپیزي، په دې باندې به ډیټیل کلاس بیا چرته وایو. خو دا دومره یو په ترتیب کې طریقه ده که نه، چې کله دا ته وګورې نو حق دق به حیران شي. ستا ته به د قرآن په خپل هغه آیات رایاد شي چې سنوریهم آیاتنا فی الآفاق وفي انفسهم، تاکې بدن زه تا ته نښې وښیم. خو زه دې ته حیران یم چې دا کوم ساینسدان دا دومره غټه معجزه ګوري، د ده د عقل کار ولې نه کوي؟ ځکه خو ته په قرآن مجید کې الله تعالی وایي چې افلا تعقلون. دونه غټې غټې نښې د الله تعالی پرتې دي. دا زندګي چې ته وګورې که نه، چې څونه جوړ پکې ورځې، تا ته به هر طرف ته معجزه ښکاري. خو خیر موږ د دې معجزو عادت شوي یو، ځکه موږ ته معجزه نه ښکاري. او کوم څوک چې مني نه، چې پوه یم پېښې ونه مني، نو هغه غرور دی. خو د دغه خو به له سزا ورکړی کېږي. اوس په خبره بل خوا لاړې شي. نو خبره زه دا کومه چې په یو خاص طریقه باندې دا خلیه نه ده، دا تقسیمیږي. د یو نه 2 شي، د 2 نه 4 شي، د 4 نه 8 شي، داسې 16 شي، 32، 64، 128، 256، 512، 1024، 2028. زه پسې داسې ډیویژن کوه روانه. نو دا خاص طریقه باندې چې ډیوایډ شي که نه، نو دا د دې سپیسیفیکیشن وشي. د هر سیل خپل پوزیشن له ورسي، خپل کار شروع کړي. د څه سیل نه مسلز جوړ دي، څه سیل نه سرمن جوړه ده، اپیتیلیم ته جوړ دی، د څونه یخته جوړ دي، د څونه سترګې سیلز جوړ دي. د خپل فنکشن دپاره سپیسیفاید شي، سپیسیفیکیشن دې کې وشي چې کله په پراپر صحیح طریقه باندې تقسیم کېږي. اله خو اوس دا په پراپر صحیح طریقه باندې تقسیم څوک کوي؟ خبرې په دې سیل کې یو دننه ډرایور الله تعالی پیدا کړی، په هغه کې ټول انفارمیشن پراته دي. د سیل چې کوم اکټیویټیز دي ټول هغه کنټرول کوي، او هغه ډرایور ته موږ وایو DNA. دا جینز په دې کې دننه، نو دا په پراپر طریقه باندې کوي. صحیح. اوس فرض که ډرایور درزو خوړو، دا سر یې ولګېدو، یاداشت دې لاړل، نو بیا تبدیلی پکې راله. دغه شان په دې DNA کې एकदम تبدیلی راشي. دغه تبدیلی ته موږ وایو موټیشن، سډن چینج. اوس د ډرایور درزو خوړو، سر یې لګېدلی، دماغ کار پرېښی دي. خو اوس چې د دماغ کار پرېښوده، ډرایور خو د سیل دا دی، دی ورته وایي چې په کومه طریقه به تقسیمیږي. اوس به هغه پراپر تقسیم نه کېږي. نو چې پراپر تقسیم نه کېږي، د دغه موټیشن چینج د وجې اب نارمل ډیویژن به شروع شي. د کنټرول نه به دا تقسیم ووځي، اوس به نه کنټرول کېږي. نو اوس به څه کېږي؟ سیل به تقسیمیږي، خو ګډوډ تقسیم به کېږي، بیلیږي به هم نه، سپیسیفیکیشن به هم نه کېږي. سیل به خپل ځای ته تلل او خپل کار کول، دا چیزونه به د ټول ګډوډ شي، ځکه چې د ډرایور خو دماغ خراب دي. اوس چې د انکنټرولبل ډیویژن شروع شي، چې کوم په کنټرول کې نه دی، هغه تقسیم شروع شو، نو دا سیلز په یو ځای کې داسې یو غونچک غونته کې جوړ کړي، یو جمګټه جوړ شي. د غوښې یو غونچک، داسې د غوښې یو پوره یو دانه جوړه شي. دغه د غوښې چې کوم دا غونچک جوړ شو، دته موږ وایو ټیومر، رسولی. او چې په کوم ځای کې رسولی جوړه شوه، دغه ځای ته وشو کینسر. دې ته موږ کینسر وایو. دا د کینسر میجر ټایپ دی. په دې کې داسې ځینې شته، لکه مثال کې طور پر لیوکیمیا شو، بلډ کینسر. په هغې کې وایټ بلډ سیلز، د لیکوسایډز، دماغ خراب شي، هغه نور سیلز خوري، نو په هغې کې بیا ټیومر نه جوړېږي. خو هغه ځان له خبره ده. دا سرسري چې کوم میجر ټایپ آف کینسر دی، هغه ماته ته وي. صحیح ده. اچھا اوس ګوره، د دې DNA دا دماغ خرابېږي. ولې؟ د دې نه شاته وجوهات څه دي؟ ته چې په دې پوه شي، تا ته پته ولګي چې سړي ته کینسر ولې کېږي. په هغې کې نمبر 1 خو موږ دا ویلی شو چې دا موروثي کېدی شي. د مور او پلار نه چېرته په جین کې مسله را روانه ده، خو ریسیسیو را روانه وه، په نیا نیکه نه یا د هغه نیا نیکه نه. دلته کې په دې کې هغه جین کې هغه جین په خپله ډامیننټ شو، هغه موټیشن پکې وشو، هغه راښکاره شو.
نو چې راښکاره شو به د هغې نه انکنټرولبل سیل ډیویژن سټارټ شو رسولې جوړه شوه کینسر جوړ شو نو موروثي کیدی شي نمبر 1 نمبر 2 د نشو چې کوم څیزونه دي په هغې کې داسې کیمیکلز دي چې هغه په دې ډي ان اې کې موټیشن راوستی شي هغې کې نمبر 1 شراب دي په هغې کې نور هم نشي دي خو چې دلته کې کم خلک عام استعمالوي زه هغه یادوم د سیګرټ سکل سموکینګ صحیح شو د سموکینګ باندې اوس زما پوره کمپلیټ لیکچر ریکارډډ دی چې کم کمپوننټس دي پکې او کومې ته بیان یې کوي بیل مې پکې هر څیز ایکسپلین کړی هغه هلته وګورئ دلته یو څو په مثال کې واورئ پولی ارومیټک هایدروکاربن شو بنزین شو هیوي میټل شو کاربن مانو اکساید هم کینسر کاس کولی شي د دې نه علاوه ان نایتروساماینز شو د دې نه به دا یو راوالي وګوره ورته مثال کې طور پر ان نایتروساماینز شو دا څیزونه نه دي دا چې کله دننه لاړ شي که نه دا په ډي ان اې کې چینج راوستی شي ډي ان اې کې چینج رالی د ډرایور په دماغو کې فرق رالی اوس به ډیویژن صحیح نه کېږي رسولې به جوړېږي کینسر به جوړېږي صحیح ده اچھا دا ځان څه یاد ساته د دې نه علاوه ځینې ریسرچ وایي چې کله ایج ډېر زیات شي نو د هغې نه مختلف قسمه کینسرز کاس کېدی شي خو زه خیر هغه لږ ډیټیل خبر د هغې ډیټیل ته نه کوزېږو دوه مین وجوهات تا ته مې وښودل سموکینګ په دې کې نورې نشي هم بلا شی رالل او په هغې نشو کې مختلف قسمه کیمیکلز د هغې استعمال هم رالی د هغې نه کېدی شي ښه د دې نه علاوه یو وي لایټ کېدی شي ریډیشنز کېدی شي د ریډیو اکټیو مټیریل نه چې کوم شواګانې راوځي او ستا نه پاس کېږي خطرناک قسمه شواګانې دي په دې اټم بم کې د هغې استعمال کېږي ریډیو اکټیو ایلیمنټس هغه دا قسمه کینسرز کاس کولی شي دا دوه مین وجوهات شو ما صرف هغه وجوهات ولیکل چې کوم زمونږ په دې علاقه کې زمونږ نارمل روټین کې راتلی شي اچھا اوس ګورم دا دې کازز کې یو مین کاز ساینسدانانو غوښه شامله کړې ده ښه کومه غوښه پراسسډ میټ هغه غوښه چې په هغې باندې پراسس شوی اوس د دې څه مطلب شو مونږ چې غوښه خورو نو مونږ څاروی حلال کړو نو بس په هغې سات کې کټوۍ کې واچو باندې کړو ښه مزېداره تړکه پې وکړو ویې خورو یا تیکي کړو یا ترې روش جوړ کړو اوس دا غوښه مونږ سټور کولی هم شو ګوره داسې خو ته غوښه پرېږدې خو 2-3 ورځو کې به ایسته خرابه شوي څښا شوي به نو اوس د دې د سټورینګ مختلفې طریقې دي دا چې ته په څه سیریزونو باندې دا سټور کې د پراسس ته مونږ پریزرویشن وایو چې دا غوښه مونږ سټور کړو چې خرابه نه شي اسانه یو طریقه ده چې په فریج کې کېده صحیح ده خو د دې مختلف قسمه پریزرویټیوز هم ته په دې استعمالولی شي یا پې زیاته مالګه استعمال کا یا پاسچرایزیشن پراسس چې څنګه هیټ ول ورکوي د هغې په ترو باندې وکړه یا په دې کې مختلف قسمه کیمیکلز استعمال کا نو اوس چې په ډبو کې پیک په بار ملکونو کې زیات دي دا غوښه راځي نو په هغې کې مختلف قسمه کیمیکلز استعمال شوي په دې غوښه باندې چې دا غوښه خرابه نشي نو په هغې کیمیکلز کې مین کیمیکل اکثر نایټرایټ یا د نایټریټ غونته کې کمپاونډز هم موجود دي دا پکې زیاتره نو دا یا هیمي نو دا نایټرایټ یا هیم د هغې د بریک ډاون نه جوړېږي ان نایټروس اماینز او دا ان نایټروس اماینز کاس کوي موټیشن په ډي ان اې کې چې ډي ان اې کې موټیشن کاس شو د سیل ډیویژن به اب نارمل شو چې اب نارمل شو رسولۍ به جوړ شو چې رسولۍ جوړ شو کینسر وشو نو چې کم غوښه سټور کولو دپاره په هغې پریزرویټیوز استعمال شوي هغه غوښه یادوي چې د هغې نه کاز کېږي کینسر دا په مین کازز کې ساینټسټ اوس شامله کړې ده خبره باندې پوه شوې خو اوس ما ته بلا سټوډنټس دا پوسټونه راولېږل په دې باندې څه خبره سرسري ما کړې وه اوس یې واورئ لږ غونته کې په ډیټیل کې چې د چرګانو د دې غوښې لم د چرګانو له په خوراک کې داسې څیزونه ورکوي چې انجکشن ورته یا زهري وایي یا داسې کیمیکل ورته وایي چې د هغې نه کینسر خورېږي اوس دغه کینسر چې د دې کوم کیمیکل نه لګي نو دا به چرګ ته لګي نو چرګ به بیمارېږي او چرګ به مړ کېږي نو مرضي چرګ مه خوره یو چې درته دا پته صحیح شو ده ښه د مرضي چرګ نه نورې بیماریان نه لګي کینسر د کیمیکل د خوراک نه لګي نه کې د مرضي چرګ د خوراک نه خو مرضي چرګ خوراک کې کیمیکل روغ پروت او پروسس شوی نه و ستا وجود ته دننه وتو بیا چېرته چانس کېدی شي چرته چانس خو مینلی دا خبره راوچته شوې ده کم ځای نه د خبرې زه تالک په دې پوهه کړم دا خبره ډېره مخکینۍ خبره ده اوسنۍ نه ده او دا په بار ملکونو کې لکه مثال کې طور پر د هغې یو مثال شو یو کې په یو کې دا خبره بالکل خوره ګرځېده چې زیات خلک دا بیلیف کوي چې دا کم خوراک د چرګانو له ورکوي هغې ته مونږ وایو سویابین نو دا سویابین دي جینیټیکلی موډیفاید ارګانیزم جی ایم او ګوره دا ځان له اوس پوره باس دی خو سرسري درته وایم جینیټیکلی موډیفاید ارګانیزم مطلب دا چې د ده په جینس کې جینیټیک انجینیرینګ په ترو باندې تبدیلي راوستې بل جین یې ورته کړی دی چې مختلف قسمه مقاصد د دې نه حاصل شي یا فصل سیوا وشي یا په حشرات حمله نشي کولی یا د حشراتو حملې نه بعد چې مونږ انسیکټیساید استعمالو هغه پې څه مسله ونه کړي پیسټیساید ورته څه ونه وایي ګروت یې ښه وشي وایرس پې حمله نشي کولی مختلف پرپزز دپاره دا کېږي او مونږ یاد ساته نن سبا چې څومره هم خوراکونه خورو نو زیاتر یا خو جي ایم اوز دي یا ارټیفیشل سلیکشن په ترو باندې راغلي هایبریډز دي زیاتر دا دي چې کوم غنم خوري که نه دا پخواني پیور غنم نه دي پخوا به داسې غنم نه و دا د ارټیفیشل سلیکشن په ترو دلته رارسېدلي خو دا ځان لباس دی اوس د دې جي ایم او په باره کې مختلف قسمه خلک چې په دې کې په یو کې تقریبا دا یوه سروی شوې وه چې خلک زیات وایي چې یاره د دې جي ایم او نه د دې د خوراک نه کینسر کاس کېدی شي نو بیا ته لاړ شه د یو کې چې کوم
د کینسر ریسرچ سنټر دی نو هغه وایي چې د دې هېڅ ثبوت نشته چې د ده نه کینسر لګېدی شي یا نشي لګېدی ځکه چې دا یو نوی څیز دی په دې باندې ریسرچ روان دي لګېدی شي یا نشي لګېدی د دې هېڅ ثبوت نشته داسې څه کیسز نه دي راغلي چې هغې کې مونږ دا کنفرم کړو چې او د جي ایم او نه چاته کینسر لګېدلی دی په خبره باندې پوه شوې نو دا خبره د هغې ځای نه راوچته شوه اوس دا جي ایم او دی د چرګانو خوراک نو لحاظه چرته فرض کړه د ده نه کینسر لګي نو د ده نه چې کینسر لګي هغه به هغې چرګ ته لګي نو د هغې چرګ به خیر نه وي هغه به سر خوري چې کینسر ورته ولګېدو او د کینسر ساده نښې دا دي ګوره اکثر خلک د سپټمز تپوس وکړي خو د دې د سپټم داسې ډایرکټ د دې سپټمز داسې دي چې هغه سپټمز په بلا نورو بیماریانو کې دي لکه مثال کې طور پر ویټ لاس شو ولږه نه راتلل شو نو دا خو په مختلفو نورو بیماریانو کې د دې صحیح طریقې سره ډایګنوسس دا پکار دی چې د دې لاړ شي ټیسټ وکړلی شي د ټیسټ نه بعد پراپر پته لګي او علاج د کینسر شته داسې نه چې دا علاج مرض دی د دې مختلف قسمه علاجونه کېږي لکه سرسري واوره مثال کې طور پر سرجري اب په سرجري باندې پاسبل او ممکنه او سرجري به وکړي اپریشن به وکړي رسولې به ټکټ کې وایي بار بیا ورورته صحیح ده یا ریډیو تھراپي د ریډیو تھراپي مطلب دا دی چې د ریډیشنز په ترو باندې سترونګ ریډیشنز په ترو باندې دا رسولې ووله دا رسولې به په هغې ځای کې تسنس شي دام کېدی شي یا کیمیکل تھراپي کیموتھراپي چې مونږ څه ته وایو د ډرګس په ترو باندې لکه مثال کې طور پر ډاکسوریبیوسین شو ټوپو ایسومیریز چې ودرې چې ته نور سیل ډیویژن مه کاس کوه ځکه چې دې ځای کې کینسر دی خطر د خیر ځان ډیټیل باس دی نو د ډرګس د دوایانو په ترو باندې کول شو دا مختلف قسمه علاجونه دي چې دا د کینسر کېدی شي خو چې کینسر لاست سټیج ته نه رسېدلی چې کله لاست سټیج ته ورسي په انسان کې نو بیا د هغې 99% چانس چې انسان لاړی ډېر کم چانس چې چا بچ کېږي چې کله کینسر خپل لاست سټیج ته ورسي په سټارټ سټیج کې د هغې علاج بیا اساني د هغې په کیموتھراپي باندې ښه په اسانه د ډرګس د دوایانو په ترو باندې ښه په اسانه علاج کېږي نو په کینسر باندې به هم پوه شوي او بلا پوینټس به ورته کلیر شوي صحیح ده جزاک الله